وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. الله رب العزة دي انسان دا عزت او دے احترام او انسان باندی دا فضل او دے احسان دیر آسانی طریقی او لار خودلی بھی چدی تایی او طرف دا دین او دا شریعت ویلشی او بل طرف تے انسان تا ہغا طریقی او غلاری ان خود لی چی اغا دا حلاکتی او دا تبائی دا. دین حقیقت کی دا دو مقصد دی، یو مقصد د انسان فائدہ، د انسان خیر او د انسان امن او عزت، او بل مقصد انسان بچ کول د شر او د مصیبت نه، د دنیا او د آخرت د ہلاکت او د تباہی نه. دوارا طرف قرآن دیر تفصیل سر بیان کری دی. اب آگے کے دا انسان ٹول اعمال داخل دی، کدے پدے بدن سر اللہ رضا کئی او کپ مال سرئی، دی تا دا اللہ احسان ہوئی او دا اللہ رب العزت عین مہربانی ہوئی، او یو قسم دا اللہ کل بندیان سر محبت او مینا. ولی کچر دی سر مینا و محبت نکولے، یو طرف بے او تا بیان کرے ہو او بل طرف بے پریخ ہو داغین بے نو خبر کری. سن کی دنیا کے انسان بل انسان سردا سے کئی چزر کے وہ سرس بنی تیوی اور ذات نہیں،
ناغت دا خیر اغت دا فیدی او دا اغت کامیابی خبری نکی بلکہ دا کوشش کی چی دے دا غصی محروم پاتشوی اللہ رب العزت چرے دا سندی کری انسان یہ پورا خبر کرے دے چستا دا رسوائے او دا تبائے چی سمر خبری دی ناغ دا دی زانو ساتا زان بچ کا او دا دمرستا پا حق کی دا نقصان او دا فساد دی چی اغا نور مصیبتونا عذابونا سختے دا آخرت اغرست دی دی دنیا کی با تد دی غلط و کارون پوج باندی دی انسانیت نوزی تا تا بیا انسان نشی ویلی تا تا با اولاد آدم نشی ویلی چکل تا نافرمانی اکڑا تا خلاف ورزی اکڑا او تا مجرم شوی دنیا کی نتو دا اولاد دا آدم علیہ السلام نووتی مثالون قرآن کریم ذکر کریو چی دی یو پیغمبر زیه دے دا حضرت نوح علیہ السلام کل چی آغا دا خپل پلار تابدار ندے آغا دا اللہ رب العزت بندگی و عبادت نکی حکم یہ نمانی نوح علیہ السلام تا ام پتنشتا چیر دے پا دے خپل بدعملی سرا دمر ناقص شو او دمر پتاوان او خسران کی واقع شو چی دے اس دا انسانیت نووتو دے دا اولاد آدم نووتو او تا دا علم نشتا ناغا فریاد کی خپل ربتا چی ربی ان ابنی من اہلی و ان وعدک الحق اے زما ربا زما دا زی خو زما دا اہل نہ دے دا زما زی دے زما دا اہل نہ دے انسان دے دا اولاد دا آدم علیہ السلام نہ دے اوتا وعدہ کڑیوا چکل عذاب راضی طوفان راضی زب تا بچ کو ماں استا اہل و بچ کو ماں ماں تدا حکم کرو چکشتے تو خی جوا سو کو اگر سوک چی مان راوڑی پتا باندھی استاد اہل نہیں ناگی کشتے تو خی جوا کل نحمل فیہا من کل زوجین اثنین و اہلک دا ہر جنس نا چی انسان تداغی ضرورت راضی کو دنیا کی ناغو خیجوا زان سر او خپل اہل مو خیجوا زما پا اہل کے زما زیم دیکھنا او غفو حلاک شو ندا تپوس یہ کہو اللہ رب العزت و تجواب راولی گو چی یا نوحو انہو لیس من اہلک ستازی دے ستانا پیدا دے لیکن دخپل بدعملے پوجبان دے
دستا دا اهل نووتو دے دا انسانیت نووتو دے دا اولاد آدم نووتو دا قرآن الفاظو کے اسے دا دیرو مانو احتمال وی لیکن دا قرآن اصول تا و دا دین اصول تا وقتیش کچرے اغا اصول دا یو انسان پا ذہن کی نئی او دے صرف دا عربی لفظ تا گوری او دا غی تقاضا پرکی دیر لے گمراہے کے براشی لکہ دے دے کہ بعض خلق و مفسرین بہت ہوائیو اگی صرف دے لفظ تکتلی دی چی دے لفظ کے خو زیشتا دے اوبل معنی وسعت پکشتا چل رب العزت وی انہو لیس من اہلک اے نوح علیہ السلام داستا دازیے استاد اهل لنری کنه دې استاد یې نه ده بل چا ده تا ته پته نشته په ته لفظ تا ګوري چې په لفظ کې د دې معنی زایښتا او تقاضا یې پوره کې دي شي جنہو لیس من اہلک دا کنعان استادازی ندے مور خیانت کرے دے لیکن دی تبا منگا غلطی سنگوائیو علب ویلیشو چی منگا دا دین دا اصولو نا خبریو منګ د انبیایو د مقام نه خبر یو چې د انبیایو علیهم الصلاۃ والسلام په حق کې قران څه فیصله کړی ده نو قران دا فیصله کړی ده چې الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات پاکی بیبیانی اللہ رب العزت دا چا مرگری کڑی دی دا پاکو نارینو دا پاکو انسانانو او پاک نارینے مرگری کڑی دا پاکو بیبیانو دے قانون دے آ پاک او پلید نیو زے کئی خلط نکئی بلکہ خپل مناسب چې د هر انسان څنګه عقیدای څنګه عملی څنګه اخلاقی څنګه صفا او سوترا مزاجی ناغسی ول په دنیا کې مرګریوم ګوري نو دا وه هم نشي کېدای چې د انبیانو په بیانو کې دا سوي چې هغه کې د ذاتی کمزوري وي دانش کے دے کفر بئی بی دینی با پکی لیکن دا ذاتی کمزوری با پکی نہیں کلچ دا اصول شتا دے دا قرآن دا غمانا بالکل غلط دا چل رب العزت نوح علیہ السلام توئی چی انہو لیس من اہلک اے نوح علیہ السلام دا خستازی ندے تا دا دا پلار نئے دا بل سوک نانا دا مطلب بی چی انہو لیس من اہلک قرآن پخپلا بیان کرے دا قرآن کریم دا سی کتاب دے چیغا جواب پخپلا کئی تفسیر تا ضرورت نپاتی کئی نویلیو چی انہو عمل غیر صالح
دے زکا استا دا اہل نن دے چنو عمل غیر صالح دا عمل دیر ناکار دے دا عمل دیر خراب دے نو زکا دے دا انسانیت نووتا دا آل دا انبیاء نووتا نو پا آل دا شیطان کی داخل کو بس دنیا کی خدا دو قسم دینو قرآن ہر ځای کې دا تقسیم کړی دی چې څه خلق چې دي هغه د الله آل دی او د الله تابعدار دي د الله بندیان دي هغې ته اولیاء الله ویل شي او څه داسې دي چې هغه نافرمان دي نو هغې ته ملګري د شیطان ویل شي در دی بد عمل پو جبان دی انسان دی مقام تورسی نو ذکر کل اللہ رب العزت و تا جانوروی اولائکا کل انعام بلهم اضل دغا انسانان چی تاسو و توائے و شکل کے انسانان دی لیکن حقیقت کے جانور دی بلهم اضل غینهم زیاد خراب دا انجام په لحاظ سره دا جانورو انجام خو خراب نه دی دغی نه خو الله تپوس نه کوي هغې سره حساب کتاب نشته دغې د عملونو او دو سره حساب کتاب دی نو دا عاقبت ډېر خراب دی ځکه یو ته بل هم اضل ویلي بل دا و چې هغې جانورو له الله عقل او فکر نه دی ورکړی دی له عقل او فکر ورکړی او دی په غلط ځای کې استعمال کړ نو انعام یې ورته ویلي دا د بد عمل یو مقام دی چې انسان د انسانیت نه وباسي انسان د اولاد آدم نه وباسي نو شیطانانو سره مرګري کی اگر کاغذ مونگا استاسو پا نظر کڑیر معزز انسانی ولی دی انسان عزت پس سر حاصلی گی فا علم سر بلیس یو صفت نشتا چیغی سر انسان تا عزت حاصل شی دنیا و داخرت دا پا علم سر حاصلی گی کم علم چی خپل رب پی جنی دا علم دا نه چې هغه علمونه و کې او کتابونه وي او هغه دنیا فنون وي نه علم دغه دی چې تا خپل رب وپېژن په صحیح معنا کې په دې سره انسان کمال ته رسي او معزز ګرځي د قرآن کریم د بنی اسرائیلو د یو عالم حال بیان کړی دی او قرآن و تعالیم ویلی دی نبی علیہ السلام توی دا واقعی دیر دا عبرت تا دا و تولو لا وطلو علیم نبا اللذی آتیناه آیاتنا اولو لا پدی باندی حالت دا غی عالم چمون ولا علم ورکر ودقلو آیاتنو اللہ رب العزت دا غد علم اقرار کی چا آتیناه آیاتنا مون ولا علم ورکر او علم سره عملم ډیر زیاتو چې کتابونه سلیکی چې خپل علم پوجي باندې وا دور مقام تر رسیدل او چې بره به اوقات نو اسمان کې به ملائک لیدو دا څوک نشي دا سنور چا به ته وي چې ته زما د پاره دعا وکا چې الله زما د حاجت پوره کړي نو چې دعا به وکړه نو هغه حاجت به الله پوره کړم مستجاب الدعوات لیکن اعتبار آخری خاتمه لري د بنده نیکبختی او بدبختی چې معلومیږي دا د آخری خاتمه نه معلومیږي ځکه نبی علیہ السلام ویلو چې تاسو سوال کوئ چې الله زمونږ آخره خاتمه
په ایمان او په دې کلمه نصیب کې چې لا اله الا الله محمد رسول الله اعتبار خواتیم لري. الله رب العزت وی عالم ګډوډ شو، عالم خراب شو خویدو، فنسلخ منها. ما چې ول علم ورکړی او ما چې ول آیاتونه ورکړی د توراتو، نو فنسلخ منها دې داغه د عمل نه لغوته بالکل تاب نه وی چې د سویلیو سیز دکړیو عالمو دقسی سر امی پاتشو. فاتباو شیطانو فکانا من الغاوین، نلولو دا شیطان مرگرشو او گمرهشو سرکششو. دا حالشو دمرلوی عالم چی پخواهو دا آواز رسولو دا پارا سزرائع نو کنا، چی خلق دیر ناستی مجمع دی رضیاتی او غیت آواز رسین و ذرایع نونو، نو دا غیت ذریع دا غوا چه غیت که با زیب زیبان دی مکبرینو، مکبرین سی چه منز کی گی او ترلری پوری خلق لاری، نو یوازی دا امام آواز خواهی تا نرسی چه اللہ اکبر، ناغ از ایک یو لاری ناغوی اللہ اکبر، ناغ رستو بلو لاری ناغوی اللہ اکبر. دا طول امامان دی نا، دا مکبرین دی، دید امام اگا اللہ اکبر رسی خلقو تا. وی دا دی پا عالم پا درس کی با پا سوونو بانی مکبرین ناستو، چه ده با حدیثوی نو چه ده آواز با سمر خلقو ترسیده و ده آغین آپا لبا بل پاسیده نو آغب حدیثوی، ده آغین آپا لبا بل پاسیده نو آغب حدیثوی. دم را خود آغب درس کی شاگردانو و ده آولی سچل پیوشو چه اغا علم تینا ختم شو، اغا تقوی تینا ختم شو، اغا بزرگی تینا ختم شو. اللہ رب العزت وی ولو شئنا لرفعناه بها، کچری ما غوخته نما بده په دې آیاتونو سره او په دې علم سره ډیرو چت کړو، ولکن او اخلد ال الارض دامت پال اونکو پال ګرانو کنا، پال ډیر ګران دی. که ډاکټر یو بیمار ته وایي چې دا مخوره، کنی بیا سه دوایی مکوه په ګټه یې ماړوه، که پال کوي نو هله به اثر کوي، که پال نه کوي نو بیا مه راځه. نو هغه پال کوي ځکه چې ډاکټر ورته ووي که نه. لیکن دې عالم ته الله ویلي وو چې ګورې دنیا نه ځان ساته، د دنیا د محبت نه ځان ساته، دنیا ته میلان مکوا، دنیا ته توجه مکوا، دنیا په دین باندې موچتوا، د دنیا د پاره ذریعہ دین مګرځوا، بس دا پال کوانو. او د الله خبره ونه منل، ډاکټر خبره منل، او د الله خبره ونه منل. الله وی ولکنه اخلد الى الارض، هغه کار وکړو چ سرد دمر علمنا، سرد دمر لوی مرتبینا، سرد دمر لوی تقوانا، دنیا ته میلانو کو، دنیا ته زلټینګ نو کو، پیسو ته زلټینګ نو کو. اخلد ال الارض، زمکی تمایل شو، زکه د دنیا دولت د زمکی ناراضی، کاغه وچ زمکه دا او کلام ده دین رو زکیوی چی زمکی تیم اعلان پیدا کرو. یہ بندہ ستا پا دی بدن کی خونی مئیسد زمکی دا او نی مئیسد آسمان دا، نو تو دا سی محنتو کا او دا سی مشاقتو کا او دا سی کمال زان کی پیدا کا چی ٹول آسمانی شی، نو اللہ بستانا دا زمکی دا موٹاپن لری کی،
دا وقت پاتش او زی ببر خپل مقام تا خپل منزل تا ستا روحانیت بغالب شی او جسمانیت او ظلمانیت بختم شی پدی محنت سرا او پدی عمل سرا او پدی کوشش سرا دا دا کمال انسان دے چلے چلے اللہ توفیق ورکڑی او اگی دنیا کی خواریوں کیوں کی نو بس اگی دا زمک اغکار ختم شی اگی طول روحانیوں گرزی نزی پا بارا باندے او چا چادا سے اکڑ چا زمک تیدوم را میلان پیدا کن چا طول دا زمک شو طول دا دنیا شو طول دا لالچ و دمائل دولت شو اروحانیت یہ ختم شو نو اخلد الى الارض واتبع هواه کچا بہت وی چ گور مکوا ستا سر دان دی مناسب تعالی اللہ چ کم مقام در کڑے نو پیسہ اوی تن رسی دا دنیا پرس خلق وی غیب لگی ائی تعالی چ اللہ کم کمال در کڑے دے کم مرتبہ در کڑے دا کم دولت یہ در کڑے دے چ علم دے علم ډیر لوی دولت ته علم ډیر لوی بادشاہی ده نو ته د دنیا دې تم ګورا دې ته اعلان مکوا هغه وینا الله غفور الرحیم دې خیر دې د دې خوانوم پکې سکل غواړي کنه الله غفور الرحیم دې تا شیطانی کنه ښا شیطان کې دوکا کوي څوک نو په دې طریقه باندې هغه ته دا نه وی چې جهنم ته دې بوزما او د خدای دشمن د نه جوړو ما کافر کوم دی نه هغه دانو یو تا هغه یو ګورستان لاندې خلق دی غی لاره اوچت شو هغه عوام دی او جاهلان خلق دی او هغه داسې مرتبه ته رسیدو اومې دنیا حاصل کړه اومې دین حاصل کړه څومره دولت یې حاصل کړه گاډه وته اولاد ډیر قیمتي اتا واسیا با او تا او کافلم دیک لگی آئی دیتا انسان نشٹینگے دے کنا دڈیرو خلق دے پار دے گمراہ سبب دا جوڑ شیو چیغی خپل امزول تو کا تو خپل ہم جنس تو کا تو چگو راگی کم کم دے تو رسے دندا زولی زدین پسبان نکامے ما نو بس ترگی وار پٹی کلپ جامبڑی اثر کی خود کار سکی کی خدا وکم ہوئی سوک بکے حلاک شو کنا زان لاؤ کو زان حلاک کو خود دنیا پسی خسرت دنیا والآخرہ واتبع ہوا سوک بدی دو ککڑو چی اللہ غفور رحیم دے سوک بدی دو ککڑو چی نا تا دنیا خدا بولی تا خمخ کے علم کڑے دے خواخ دی دن لور کڑے دے او کتابو نا دی ویلی دی طول عمر دی پاگی کی صرف کڑے دے دا اللہ پا دن کے تا خو مخ کی عزت دا اللہ دا دن کڑے دے نو دا اوس کتا تس دنیا حاصلی گی نو دا دا دی علم برکت تے وی دا علم برکت بنی دا ارشی برکت یہ دا علم بنی نسو دو جناتو شیطانانو ناغی ام لگیا ور پسی سو دو بندیانو ناغی بو تنور مثال نخو چی گور علم خو دیر لوی شیره ہر شی که اللہ خپل اثر و خپل برکت یخی ده وی مثال لتاو خیمه وی داور چی ده دا خو نه انسان ده و نه حیوان ده یو جماعت شیده او اگه که چه اللہ اثر یخی انتو تنیز دیکی دیشی دیگل خپل برکت ور کرده نو چه علمی او دا دین کاری نو اگه که او برکت نی نو دا دا علم برکت تی چه اللہ تعالی مال دولت درکو او تعالی دمرا حیثیت درکو او تی دا خلق و مشر و سربراو گرزولی دا خود علم برکت دا نو بس پدی خبر ہے دوکا کرنو اللہ رب العزت وی دا غدوم رلوی عالمنا چی دا علم ام صحد نو دا عمل ام صحد نو
الله ول دنیا کې دغه کرامت هم ورکړو چې مستجاب الدعوات او دعاګانې به قبلې دي. او بیا هم چې دنیا پسې شو ملائفه مسلوه کمسل الکلب دا عالم نسبه جوړ شو. علامه ابن قیم بیا دا غیر ډیر نکات بیان کړي چې دې سپیک کم کم خویونه دي ناغه په ځکه پیدا شو. دا نه مطلب چې کله هغه شکل لسپی جوړ شو په سلور خو نه هغه صفاتونه پکې او خویونه پکې د سپیرال هم سلو کما سلیل کال دا رسول وجنه د دې وجنه چې الله رب العزت وی چې ان الذین یشترون بعهد الله و ایمانهم ثمنا قلیلا هغه خلق چې هغه پاری وعدو باندې چې الله سره کړی دي چې الله زستا باندې هم ته زما رب دې زستا بندگی کوم ایاک نعبدو و ایاک نستعین او زستا په حکم باندې چری دنیا له فوقیت نور کوم دنیا له ترجیح نور کوم دې کړیو کندار سو و ایمانیم دې ته سوګندونه وي وادي اکړی واده سوګندی کنا او بیا څه چلو کو اگر سه پری خو د دنیا واغستان ملاله بل عزت د غزای کې د پار سلور قسم عذابونه ذکر کړی دي چولای کلا خلا قلم فی الاخرتی اخرت کی برخه نشته ولې خو دنیا کې واغسته کنا برخه سی برخه د اعمال او بدلی د اعمال او اجر او ثوابی درجاتی او هغه د خپل اعمال بدله په دنیا کې واغستا مال ډیر شو دولت ډیر شو مشری را اعلی منبری را اعلی لو یو ده حاصل شو دی واغستا دا یو شو ولا یکلمهم الله ذی سرب الله خبرې د رحمت نکوي معلومیږي چې مؤمنانو سره پاک خلق سره وکي کنه ذی سره نکوي دی د الله د خبرو لایق ندی د رحمت خبر یادو ولې د قهر او غضب خبر خو بوسره کوي. سورې مؤمنون کې وی اتل سما کې چې کله دې قیامت کې راشي نو ډیر زیات با پریشانی ډیر برسوای نو الله ته فریاد کوي چې ربنا اخرجنا منها یا رب مونږ او باسه دې عذابنا. زمون خدا امید نو چې مونږ به جهنم ترازو مونگا خو پخپلاهم ځان نه جنت مقرر کړو خلق ته وبم وی چې خلقو که جنت ته سوق زینو راځه مون خدا ویلو وی الله مونږ ور ترالو نو مونږ دین او باسا فین عدنا کوم بیا چرې هغه بد عملیو کړه فین نازوالو نو وی چې زر کاله پس بدی ته جواب ملاو شي او جواب بدای چې قالخ سو فیها ولا تکلمون الله بوئی چه کرشه پا جهنم کی ما سر خبر مکوئیم کری و تولیوئی بلعام نده ابن اسرائیل و عالم بلعام دیوئی نمزید بارورا داگه نسبه جوشه ہو کنا ذکر و تا اللہ قیامت کیوئی چه ذکر تا پیجنو قال اخسعو فی آولا تکلمون ما سر خبر مکوئیم ولا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم نبوت په نظر د رحمت سره وګوري ولا يزكيهم او نه به پاک کی زګه چې پاک شي خو جنت ته ځي کنه. تاسو لور عذابونه هغه سړي له بیان کړو چې هغه د الله په دین باندې په علم باندې په دې دومره لوی مرتبه باندې خپې کې خو دې او دنیا ته ځان ورساو. حضرت شیخ رحمه الله تعالی بمثالونه بیانول چې کله دا د دنیا هنګامه او سیلاب براوي الیکشن براوي هغه دې کې دوه قسمه خلق دي ځان خراسي برا سونی ته د سرو کندولی ته برا د سرو کندولی دي وسوک داسې دي چې رسینو
بلاکونه کیدی کیدی نوخی جنزان و تورسی راوی دی تو ٹھیک دا غلی وکڑا خلور خس گناہ ندی کڑی کنا او یو اغا سڑی دی چی اغا زان رسی نا بلاکونه نمومی نو قرآن مجیدو نا کیدی پڑای پڑای ایکی نو دا غید پاس او دری کی نو کندولی راواخلیم دا فرق دی سوک زان رسی کرسی تا خب پا دنیای لین باندی نو رسی بے او سوک زان رسی خب پا دین باندی ویدادی مثال دا سی جب قرآنو نو اخ پیکی خودی دا سلور قسم عذابو نا غیل بیان کو اللہ رب العزت ویلی یو مقام کی چی فما اصبرهم علی النار مطلب داو چی دا خلق سمر صبرناک دے پور باندے چی گور پا جہنم باندے صبرناک دے نو دا سوال چی وسخ جہنم نشتا دنیا کی مزیدی نا اللہ رب العزت وی تا تا علم نشتا و تا فکر ندے کرے دا دی چی کم عمل کئی نو دا ور دے دا دنیا کی جدی قدم گدین دا ور دے عجیب خلق دے کتو تا دیر مینت کئے اور دیر ور پسی لگی آئے نو تا تا با بدی ردی وی او غسکی گی با چی گورا پا علماء بس مولانو پسی لگی آئے فاغ اخپل کار نا توبہ نو باسی اگا پریدی نا دا ولی فما اصبرم علی النار اللہ وی چی سمر صبرناک دی پور باندی سمر خوشحال دی پدی بد عمل باندی سمر خوشحالی پا دنیا پرستے باندی چی دا خور دے ادی پدی باندی دمر زیاد یقین ساتل دے اور دنیا اعمال دا دی دنیا غستل پا دین باندی حاصلول اور دین دا غید پار زیری گرزول دا غی انجام قرآن بیان کو چی او عذابنا دوانا سلوری پا یوزے کی دا سنوری بیان کری دی دا وجہ دارا چی دے یہ واضح نہ دیکھنا دا سر دیر خلق دی رستو تو چی سنگا دے لڑ پکندہ کن دا سی غیم زن سرکندی تا غرزول کنا واخر دعوانا